ولا تفسير إقرائي. قديما ما سبق فيها والأخرى والصدري شرق به والمقدمي ليس تيمية أو نور فكير أيضا دا حدیث ته چې چا د قرآنی مجید ترجمه او بشری په خپل رائے باندې وکړله خطا شو. بل حدیث کې وایي کافر شو. من فسر القرآن برائه فقد احوا فقد کفر. او رائے خو مانا خپل سوچ او فکر ته ویلی شي، نو معنا دا شوله چې کوم سوچ او فکر سړي وکړو د عربۍ په لحاظ سره وکړو خو د هغې مخالف وکړو ټول خرابې راغلی شي. مطلب دا ہے چھ نقل بکو عقل بچ بدی بانی بیا اعتراض راضی غدا چھ دا طول ترجمه دا پیغمبر خدا نا و دا صحابه دا نقل ندی دیر لگی ترجمه تی نقل بکو بیا بخورن ما تا سو سبو حکری ہوئی چھ دا حدیث ہو یو خوبا کیو راوی دنی سحیل لے کمزور ہے لے اور دویم نمبر دا حقی معنی دا دا چھ یو سڑی غلط رائی قائم کردی دا بیدعاتی دی معتزلی دے خارجی دے سبل سدے سبل سدے زان نے خپل رائے رکھ کرے گا او بیا ولا دا قرآن مجید نے دلائل فراہم کئی او ترجمہ دا قرآن پہاڑی طریقہ مانے کی نو داخل نہ یا پہاڑی زینوں کی جو انت متشابہات تھی پائے کی نقل پکار دے پائے کی سڑے نقل وہ نکڑی اور داخل نکار والی نو پدی کی غلطی رائے مظلوم آ گیا متشابہات کی مستعمل کری یا ذان لے یو غلط منگرائی لری او دا غیر پر دا قرآن نا دا یو لفظ یو ترجمہ یو احتمال لری خغر پیشی او یا دا پیغمبر خدا نا کم نقل شر ترجمی چی دی دا صحابو نقل شر ترجمی دا غیر خیال نساتی یا دا غیر نا بالا ترک ورنہ دا قرآن بجی طول ترجمی چی کمی دا پیغمبر خدا نقل لری لکا دی مسئلہ مانی ماتا ستوی جن علمانی قدیمانی پشپگم صفحہ ادغام کی بیوصل یوکما اتیائم صفحہ پا مقدمہ راغب کی پا پیندس وشپک اتیا پا ابن جری کی پا اتیشتم صفحہ دا بحث کرے دی او علامہ قطبی پا ددرشمہ و پا ددرشمہ سلو درشمہ دا بحث کرے دی او بیائی رگی دی لکا مقدمہ دا ابن تیمیہ و قطبی دو امد درشمہ دارنگی اتقا چی کمی خبری دا لفظ نا معلوم شیوی دی دا لغت پا لاتر شد دا لفظ ترجمه لغتن دادا دا عربی پل حضر دادا وشتر عن دا غصر ترجمه نقل جولے لشی باغی کی حرج نشتا دی دا دول ترجمه نشتی بڑی خدا نقل دادا ان پاکی لگی اتقان نالک شاید مصبصر گم دی نقل دادا یو سن یو کما اتیائی جلدی تیر غریبی ولا من تفسیر القرآن من الدرائی والاجتهاد من غیر اصلی ولا تقو ما لسک بی علم مور پس دیکھ پاک اور بوئی گنو وان تقو اللہ ما لا تعلمو وقال قبل الناس ما نمتل لیم بیان رفی غمر خدا تین بیا من تکر من قرآن برائی پر صدر اخلاق جو بوداود تلیو نسائی وقال من قال شکرم غیر بر علم اللی دوام نقل من نار وقت جو بوداود وائی بی یقی پہلی چاہوان کی ایک صحیح شید مراد تینا اگر رائے دا چی بی دلیل ہے انصفا اراد والنو عالم الرائے اللذی یقب من غیر دلیل قام علیہ بی دلیلہ وَأَمَّا الَّذِي يَسُدُّهُ الْبُرْهَانُ فَالْقَوْلُ بِهِ جَائِزٌ ٹھیک شو قال في المدخل لما طلب به هي وقتال قد يعيش النظر دي كما يراوي دي سؤال لا بد وان صح المراد والله فقد اخطا الطريقه لا غير الفاظ ترجمه ورجوك لغت تک ومعرفه تناسخ منصوص کی بحدیث تک تصاد نزول کی بحدیث تک او اخبار صحابه تک نارج وارشی بیان داغی صاحب دشان فلیق کفایت تے دو سوچ بیا وروسته وایي یو سړی رای لري او د هغه معرفت په اصول د علم وي د عقایدو نه خبر نه وي د کورو نه خبر نه وي دا ترجمه غلط وایي ماوردي بعدې متبرعات دا هېڅ محمول په ظاهر باندې او طریقه چې مستمش د قرآن څه معنی ګڼي اگر که شواهد وسره وي او نه معارض هغه شواهد نو دا حدود لري د هغې نه چې مونته الله وینا کړې چې په قرآن کې رسول ته وایي لا علمه الذین یستنبطون که صحیح شي ما ځه ویلی نو نو معلومی کو استنباط بند بیا کو استنباط سمال گئی
او اكثر علماء كتاب الله بس حسبي دي انت صحيح حديث تاويل لا چې خبره کې قران کې په خالص آیه باندې او سوا د لفظ نه نو خبره نه کوي او حق تور سي جنو هم اذا خطا کړل بیا دا غین رستو نقل کوي جو حدیث چې پیغمبر خدا فرمایي قران ذلول دي او ذو وجوه دي تحمل لا یعنی ګړې توجيهات لري په خسته او توجيه باندې باندې بلې کې بیا د لفظ دي استنباط او اجتهاد کتاب الله نه کوي درس روان دي پسې دا ما پرونو خبره کړو انتا دا خبره متا مولانا احمد علی مرحوم کوله مونږ یې اوسم کو او دا یو ورځ چې موږ درس ترجمه کو کنه امون دې محموله په عموم باندې دا اعتراض دا خو دخل ده چې د لفظ ترجمه په طالبی د لفظ نه فهم کیږي د لغت نه فهم کیږي شرعي باندې راغلی نه وي او د قران نه نقل خلاف نه وي د حدیث مشهور نه خلاف نه وي د صحابه نه نقل شي خلاف نه وي نه دې کې هیڅ حد نه دي بلکې دا له مخکنی زمانه تر اوسه پورې شوی یو خبره خدا شي دا غي نه پس زه د آیاتونو د قران په باره کې د تهمه چې مختصر غوندې د آیاتونو د قران څونه دي نو دلته دې قان والا و د شمه صفحه باندې نقل کړو جلد اول مشکل خطا شو د شمه دا آیاتونو په باره کې لیکي آیاتونو شو بیا دا درست شمیرون د آیاتونو په دې کې د اختلافات کړي دي نو په دې عمر شپې ته مې لیکلي دي چې د قرآن د آیاتونو اختلافات دي که نه په دې کې د بعض علماو یو شان دي د بعض بل شان دي و یو ځل پیغمبر خدا نن لکه ما لوستو ما دې لوستو نو وقت یې وکړو تا دې لوستو وقت یې نه کړو چې په کوم یو وقت کوم مایل آیات شو ابل وی آیات شو دا لا بل بیا ټول د قرآن څو دي وي اټول آیاتونه طول آیتون دا قرآن شپت زرا شپت سوا شپارس دا نقل قیل وقد اخرج من الزریس من طریق عثمان لمن عطاء نبی ابن عباس قال لمن القرآن ست آلاف آیات و ست مئت آیتی و ست عشر آیتی شپت زرا شپت سوا شپارس او طول حروب دا قرآن ری لکا درش زرا شپت سوا یو روکیا طول حروب دا قرآن درې لکه دې درش زره او شپږ سوه یو مکیه دا پکې بحث د بشان کې په قرطبي کې بیا ګور څلور شپې په مصحف حرم په ابن کثیر کې اووه مصحف حرم په دې بحث کړی نو دا مشهوره خبره شپږ زره شپږ سوه شپږ آیاتونه شپاړس آیاتونه او بیا درې لکه درش زره شپږ سوه یو مکیه بیا د مکې والا دا شمېر دی کوپی والا دا شمیر دی پلان کو دا شمیر دی دا قرطبی لوم شپیتا ما ابن کثیر لوم اس دا قرآن لجید علوم در تخیم چه قرآن کی علوم سن رنی اس لین دا خبر بدا اسما خما پرو بیر نلاول دا شاول اللہ رحمه اللہ خبرکو دا شاول اللہ سے قولی تجیب او تقریبا اول او دویمه صفحه کې د دې وضاحت ته او نو په دې د ټول خاص د غنښ کې بیا په خپل مخمل راځي معلومه ده چې معنا د معنا قران چې په قران کې تلفظ شوی دی ان ذو علم البحر یو طریق الاحکام علم الاحکام یو شو بل ته علم المخاصمات دویم شو بل ته علم التسجيل بآي الله على الله دویم شو بل علم التفكير بأيام الله سلورم شو بل علم التفكير بالموت ما بعد الموت كما يخبروا بانده في القرآن تلفز كره دينا ربين ذلك اسمه ربين نعلم الأحكام نعلم الأحكام كي بيادري قسمه يو هذا دي شي زما دزان ستا دزان دزل دزان تر تعلق ساتي اغیتا تحذیب النفس کوئی اغا آیاتونا چی پرتا تحذیب النفس لاتی عقیدہ خشی عمل خشی اخلاق خشی جلیم ها آیاتونا چی باغی سرا ہر احکام دی چی باغی سرا در کور رنی در خزی در خاون در پلا در بچو در ترو در ماما در خیندو درونو در دی خلقو سر تعلقاتیش یہ دستوئی تدبیر المنزل تدبیر المنزل دا کور تدبیر دا
درایو هغه دي چې په هغه سره د وطن د علاقې اصلاح وشي، هغه ته سیاستي بدل لاوت سر نے پکی سیاست پر رخ کیا لاڑ علم الاحکام الواجب والمندوب والمباح والمکروہ والحرام من قسم العبادات اور من قسم المعاملات یوسف عبادت ہوتی ہے نمس متعارف کرنے عبادت مجھنا روزی حجم سے کرنا معاملات یو پر سر تعلقات سر سول رسطل وغیرہ یا تصویر المنزل یا شیس او دا کار به کوي څوک دا چې څوک فقیه وي فقیه پوهېدل کېږي هغه په دې ثقه پوهې ته ویلی شي یو ته پوهېدل وایي یو ته مهارت ته پوهه وایي یو پوهه ده هغې ته علم وایي فطالت ورته وایي دا سړی عالم دی دا فقیه دی او یو سړی دی فقیه دی مانا دی د دې خبرې په دې مرض پوهېږي دا حکم د څو جن راغلی دی علت یې سړی حکم دپاره ی بعض خلک دا فلقه چې کوم دی بس بد اصل دا نقصان دکوم دی بعضې وخت کښې دا رایې نښه دې ډېره زیاته شوې ده ښه خلک داسې دي چې هلک وایي یو ضایع خو ناکار شي نو بس چې رایې ناکاره شي کوڅې ښه ناکاره شو دا کښې بخور غایې ده لیکن دا حدیثو په نظر کښې د دې ایات پر کمه به راشي بل څه کړي نو که نه یوتي حکمت من یشا ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیر او د دې ترجمه یې څه کړې وه د قرآن مجید مخکې پېژندل رستو پېژندل ناسخ پېژندل منسوخ پېژندل محکم پېژندل متشابه بین حلال و حرام او حدیث د بخاری په کتاب العلم کښې د حضرت معاویه په نقل باندې پیغمبر خدا فرمائے مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ فَإِنَّمَا أَنَا قَاصِرٌ وَاللَّهُ مشکات کی حدیث سے سند معلوم نہ کم کتاب درے بڑے پوچھ بھی ذات کی دے فقیہ واحد اشد على الشیطان الفعال فرد حال من فقه الى من هو افضل منه خبیا پکے بڑے کی خبر يوز النبي الكريم صلى الله عليه وسلم تا دا انصار دا طرفنا يوز انصار راجع طائب شي فتح شو مال دا غنيمة دي غد حاصل شو وزا مكي على الكافران شي فرون سلو تري سلو دي مكي شو قبر دي المكي كافي مسلمان دي شي جميلة دي مالو او مديني والي ورمت د مدینه ځوانان را پورته شو چې په خبره نه پوهېدل سفر صاحب پوهېدل اخوا نه پوهېدل د دې خلکو وینې غزل زه دوست دی دین ته یې دوست دا روي نه او هغې نه ورګې پوهېدله دا خو دا د چا حق ده چې څوک جهادونه کوي جهاد موږ کوو منډې ته هغې موږ وهو نه کوي هغې ده پیغمبر خدا را وپوښتل دوی خورا شو چې را غونډې کوې څوک در پکې شته نه وایي نه یې څوک شته وایي یو رواج چې راځي خدای را سره شته دوی خدای ته قوم نه قوم نیسات دی روایت کرا جی خود روحنی رشتہ رشتے بھی بابا سبیر ہے خود سنسا ہے خود سنسا ہے خود اما فقہا ہونا زمان پکر رہا تکیر اما فقہا ہونا فلم یخون شہ فقہا ضرور ہے بل یہاں کہ اما ضرور آئے نا فلم یخون خاونا تولی علی سن دیئے تا آزوانا ہو دیو خبر نمی در تبل حدیث پیش کوم حضرت عمر فاروق چاو ویلے چاو تر ویلے کچھ عمر کا بات سن تمو کا پلان کے پر یہ وقت تل حاضر ہو گئے اللہ کے مشن کو اور لوگ کے چن پتہ سدی بولے کہ عمر فاروق کا مشن کو چا نے مشورہ اور اب خبر کا ہوا بدل ممکن ہمیشہ کو دیا دے خلاف عمر فاروق کا بس خبر ہی ہو عبد الرحمن چې د عود داسره مشان وخت خبرې به نه کوي دلته مختلف خلک راغلي دي د یو ځای د بل ځای نه اټو کله خو دوی ته به داسې بخاري کې حدیث دي هلته به خبرې وو هلته به هجرت ته وو تانکي وو هلته فقها زما په کښې دغه ټکې مسئله هلته به فقها دوی خلک ته پوهشي دلته مو وایي بیا چې مدینې ته راغی په اوله جمعه یې تقریب وکړو خبرې وکړي دا ابوبکر چې زه مشر کړم او خدای سر ته ورسوی ده پهخپل اتفاق کیا ورې چا چې بې د مشورې نه کار وکړم دې بدل کړ زما په کښې دغه یو څه کې اما
دلته فقهاء نشتري اسي يو انا فكر وزلنا مصر التقيق كاو خارج كده فقهار كما لا يويلي شي فقه صبر فقه اغسطر الشيء ده قرآن هذا فقه إذا قرآن حديث ناقص درشي لي ناقص فقه قرآن حديث يو سوى ليس بل سوى فارد حقيقة نشوى هو فقهات ويا غير في قرآن سنة قرآن درشي موضوع أخطر لنا خبر لكم الشاول لا خبر دي ابن تيمية خبر دي ابن قيم خبر أول حديث ألفاظ كان تلقيني وحديث مضبوط كان قد فعل الفقهاء كثير يجري ويلعب الموقعين فأول شيء ده مكان شروطي لدرسي نواحي شافي يوم بقى سيدي دي حدود البالغة ابن تيمية ومن حديث السلطة كيف ده فقهاء طول ما كلام جدا زالنا خبر لك ها كلك لغتاشي لكن معالي مجيب البيئة تنفصل بمفعكم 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 يجي جناب الله يجي جناب الله كنه بسنة مالي سنة كنه اختل رائبه بغمبر قرآن يجي خبر يقول الله الحمد لله تمام ذا كان رجي قرآن كسنين ما تنقل لي يختل خبر يبتم خير فقد يرسل المبخي ليلة يبدي قسيد بدا حديث نقل فيه فضل مبتار سنقل كرب ومشران ربنا فرماني تهي بنقل كرب او غدادي شي رأي مقدم قول شي قرآن كذا سيدي او حديث دي سيدي او تضل سيدي ده رأي هذا هو في كل مكان تبقى أبو حنيفة مسلك شامية قال كريدي فعوض السبب كي رسمه التكين إذا صح الحديث فهو مسلك شافية قال كريدي إذا صح الحديث فهو مسلك ده مالك قال كريدي إذا صح الحديث فهو مسلك ده أحمد قال كريدي إذا صح الحديث فهو مسلك صحيح حديث فهو مسلك إما ما من الفارة ده عوضة فيه وكا فانا ده حديث فهو كريسي نولي بلاني صبر لا تخبر يد وما تخبر يد ستاو هذا من يد وما تخبر يد مش كم رأت يوم داعي متعليق بحديث الخبر أو كلا مش كم رأت يوم داعي حديث المسكفاء مقرر فإذا مش مقرر وصخوا لن زماء حديث الله وصخوا لذين وزين علماء وجيد كرر في حديث شعب ورسي أو ستاو إمام في مخالف يمتع بيان هو أجل ما إمام في مخالف الخلدي نوعا تبعي هي وزردان يا هناك دليل قرأت شعلك هذا السؤال وزا خبرك إلا القرآن كيامي حديث ولا ليه؟ شو؟ بعد سنة دوك مرة دفعة أو شيء طالع نيجي واحد يجي ما بسيب بدك هو بس يقول لهم ما ترى وصل وبدي أعمل ده بدنا نجي يلا الإمام بدي أعمل له بيوت وصم بيجي لا تقولي ما حديث أنا تنا وصل لي ترى تدري أنا بيعلم إذا ما بيعلم أنا بيعلم لكن شو حديث مو تنو مال أنا بيشتري كوره زي خدش كوره وصار هذا هذي نفتح نومي لو شو؟ ده حارس كوره في خلال نفرات بس ثقة راجع شهور وخلاص ثقة ستوي زي قدم كي ثقة لن تويش تمام بس يو او ذا اختلا في خلال او ذا كان تسوه او اخفى بيا شروع ايا وايد ايا وايد كم دين شهور كي ودن كم دين كوز طهارت نشوش طهارت تي او بيا صلاة تي او دي روان بيا دي زكاة تي يا فكيح بغلي المجدى يا حجي بجرح السادة بيقي من قوي لا يوجد خدم بعد ما تفسيرات بلغش وشي باب النكاح وشي محرمات دي ولدي ورجالة في فحص بي داس محرمات دي فرمات تتزعب لك لما استردك وشتي دي سوى لنا فبي روان دي ولدي مهر دي بيا طراب دي بيا داري نرسكو طوان لك قسم وشوشي دي مصر اسم قسمون مقصان دي لقد قسم دي إلالة بل عام قسم دي جاء معلق دي مطلق دي دي قادة دي طارة وعلي وجاء جي رواجي أخوى زي دي دي أخوى جي ورسي لقد ايمان كي قد يمون امتلا دي كلف قد الجهاد مردود دي أو كلف قد يخدود ورش حد الشروط دي حد القذب دي حد الزنا دي حد السرطة دي تاكلوا بقوي دي لك قصة عصم بقراش أبيع رواجي أخوى دي الجنة فكيدة التي تبقضي مصرية بشركة مصرية ذات تخذ خاطرة مشوية نفقات ودخل شيء أو خذ ولا أنا ذا تخاوت هون قرآن بسوق في نفقي سري ما شو تعرف شو حضانة بعيد بروش بسوق كذا ذا بسوق بروش كذا ولا مصرية في هذا
دا فهم دي شو دو خد خلاص من قولت بوكي إذا كتاب بوكي دا بي عداس دا ودا بي عداس دا ودا بي عداس دا ودا شر بخي دي وتمت خياري عيب دي وخياري عيب شر دي وخيار ويت دي أو دا بخي دانشي دي ودا فانكي دي فدي بحس دي دا بخي موكيل دي ودا بخي كفيل دي وحوالي دي وكفاري دي روان دي رواشي رواشي بشي حداس خروسي وآهان دا سيدي كان كتاب بوكي تقولون أخبار وماشي تقولون تلبي تقولون ختم شيء جاء إجارية وقصة بلادون في جب تكراشي جاء فكي إجاري راشي شو بغير راشي تقولون أخبار ريحن راشي بس فديكي دا وويو مسلم دا وخور مسلم فكي هم راجي شير شو كتو طويل شي سبتين بخول شير وارد وبوت ميل شي أو دوبوت أنهار مسلم لفون شي أو زيزي أخبار وسيط تورسي او اسیت او سره پر دے بے دے میراد مسجد شی قدیمت کی اباب میں کل سوکی مخی دیو سوکو تو دے لگ پر بدائے والا اس مخی دے لے او ہدایے والا اس پہتے لے تو در تبصرہ جن آیا تو فجن آیا بھی قتل عامد دے وشی بد عامد دے وغطا دا و جاری مجد دا غطا دا کو سامت دے او کتاب لاشی تاک دولے بھی جنب نیو گیا ذکر پکے دے جہاد افغانستان خبر شروع کو سیاست تا خبر لانا نو کتاب السیرہ و کتاب السیاست تا ہوئی كتاب الختان فكرة أنا بل نجيب له ختان فكرة بس هي هم تبقى شيء بحسب وبما تذكروا المقوة بوالي أو دا تكون لبعض الشاة مثلا دا تفق مثلا بعض الشاة بطول مخرج دا تفق ذكر شيء في تستوي دا فعل دا مكلفنا بحسب دا فعل دا مكلفنا بحسب بعض الشاة مطرقون دا مكار دينا دا خدا يتعب مغرق دا عجلين مثلا لا و زمان اللہ قائد والاو چون کی شیگان و حضراتو دا باب دا امامت دوبرا اہم کرو جا تیرے دلو اکرو نمان غوری دلو آقائد کا مطلب دا مجھوئینا تکر کتاب الکلام کی و پا قائد کی داشتا نمان غوری دلو مطلب کہ بادشاہ نیول فرض دی بادشاہ نیول فرض دی دو آیت دلو درش پہی رضقار رب مگر ملائکت انجی جان سے پڑھنے کی وقت کل آیت پیش پہنے یا اللہ تعالیٰ تصمیم لی اینا جعلنک فی الارض خلیفہ او کیا اسی محلی کچھ او داری کچھ کہا بادشاہ نے وہ فرد اتما ترا بادشاہ و حکومت پر دو ادار کچھ کہا باقی کیوں ہے دلیل را کولی دا مو سیاست نگا دا بادشاہ و حکومت پر دیشت دیس انو پا قائل کو دا فرد چھتا اور رسول ایمان واجبون دے و من حمل واجبات پہ دا اے فرد مثلا دو مقتان آگے پر جتیارو سے اماماتیں کی گولے باب امامت و امامت و تحمد ورگ امامت تے و محلے اگر امامت تے و وطن شغرا و کبرا و کتا سیم رو دامنے دردو ویلے شیم بیخا تاگو بیا فیقا فیقا وائد فیقا دیکھو تاول میں شروع کا و تراخیر پورے سار تو بل بان دی وعید نظام دے یہ دسو ویلے شیم تاکو کا لطف رتفیقا تدا دول قصروں آنے حبور لری و قربو حلری نظر تفیقا تدبیر منزلت تک لے تہذیب النفس تک لے سیاست مدنی حکومت کا مضبوط ہوتا اور جنگوں بیٹھن گا شاہ اللہ سے اقبل استفادہ ان کا منو لگوں کی ضرورت ہے کہ مناظرہ اور کرو علم کلام خبر ہوا قائد و مطلب کی روز تو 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 ایک مخاصمت کی روز سلور پریقی گمراہ دی جیر دی آگے برس کو سلور غلط پریقی دی دائش رب مناظری یہود نصوارا مشرکان یہود دو سیوک اسرائیل بول بنو نصوارا عیسائیان دائش رب دنیا کی لگا دی امریکہ برطانی سب وقت شہید کو بار کر دی اب مشرکان ہندوستان کی دی موزل کی چکتے بت پرستان اور بت پرستان اور پوری پرستان اور داغیر بات کی اب منافقان کی اخوان کی اخوان کی ظاہر کی اوشن کی پردل شن کی ایک منافقان اور وضاحت تدی علم تغلی شیر پزیمت متقلی متقلی من دو جب کس کا ہوئی خبر اس کو تو اسطلاحی جب کس کا صبح خبر متقلی با علمی کلام دان لیو علم دی چھ مسائل پا دلائل مانتے عقلیان اور تحریر کے اعتماد شئے بھی اگر مضبوط شئے پا دلائل مشرحیہ ہو پڑتے اگر تصور ہے علم کلام کو لے ہوگا
ज्ञान करूंगा या आरिफ जरूर इसमें आरिफ है ना। मसाले पर दलाई भी साबित करी तो मसाले पखपल विजदान और पखपल कशप साबित हो दलाई भी साबित है ज्ञान और तवाल शर लिहाज साथी उतर साथी न साथी ये तम सो नशाही अरसू तब का क्या और जो दशर लिहाज साथी मेरे तो सरूज और दाहिन उसको कम खलत मसले को इजार साबित कई पखल जीए की बात इल्हाम से हो गए अगर वकिस बनी जो दशर ख्याल साथी ये बनना इन साथी ने शराबी हुई अफलातुल दाहिन اور شساتی نہ گئے تمہوں گا سوٹ کے اکرام ہوئے کہ نا نیکان صالحات ہوئے کہ شیدہ حلق لانی سوا دو رجے ہوئے مالے بارے دان اصطلاع بھی ہوئے وعیمی کرام دہے نوخہ تکلی کہ مسائل یہ اتخاذیوں بانی بحث کی در غلط مثلا خلق کرنے کی تاکہ اس رو بحث کی اور صحیح آخری ساتھ ہوئے اور دلائل شرعیوں بھی حاصل ساتھ ہوئے سوئی تاکہ کلام تاکہ بہت تکلی زمین احنا کو بڑی مدارت کی بڑی وطن کی والد پر شہر بھی یا تو سمکتما جوئی کو سکتا ہوئی نو ابو منصور بات ہوئی دی ابو الحسن اشعری یہ انہوں نے عالد پر شہر ہے تدار بھی زمانی تقریبا اشعری تفقیر سو تیس کی خواہشہ ردیس کی لکھائیں دی لفاظا ملی کو فات دی ما دل جانا بہو مدی لکھتے شہر نو دا تفقیر طرف کی دا جبائی پرکٹین بھی مدار شاگر بھی مقتضیری عالم ہو دو اسطلع ہو دیر مناظر ہو اور دیر پسیح بلی ہو تو اس داگہ نہ دیا دیر علمی معتدلہ و نفتن شو اور اشحادی اسطلع شو دیا دان اللہ سے اصل سلو جماعت مشر شو نو دو شواقی اکثر اور مدلگا مالکی اکثر داگہ تک کری احنا اکتاز دا اشعاری آگے ابو الحسن اشعری بھی ابو بخت بورت بھی دالیو علماء کی علیق پہ علم کلام کی امام الحرمین دے امام غزالی دے دا امام رازی دے دا دا علم کلام مانے مانے ولا لیتنا علم بل علم التذکیر کے آلا علمنا خلق من اتی حق ورکی دا قرآن تاک بنی علم رو نمجھے دا دلائی دے اسمان خلق پیدا کرو دا دا خلق قدرہ ہوں گے او دا خدای نعمت کن دے لگے پیدا کر دا خدای نعمت دے او بھائی راکے بیادر راکے انجل راکے دا نعمت دے کنا مجھے پتر دے کہ دا اتمان جو دا ملکو یاداش کے لیشی او اللہ انسان تا داگی رکو اس شہر کے داگ درکو داگ درکو دے سوی لیشی علم التذکیر کی آر آئی دا خدای قدرات دا خدای عبیدن دا خدای عبدن قدیش دو دا خبر رشی دی تو خلق و تنسیحہ پر کوئی دی در خدای پنی حمد دیو گا بل علم نے سلورم علم التذکیر بی ایام اللہ علم التذکیر بی ایام اللہ حالا علم نے جی خلق و نسیحہ پر کوئی یاداش پر کوئی در خدای پر مصیبتو گا دی در خدای پر عزادو گا دی ایام دا یوم دا ایام رس دوش یا قرآن تورتنا ما بھی لورت سی قرآن کی سواقی کی خبر کو آئے دخل کو بر اصطلاح را سدا با عربی کے سدا جنگل و یلو دا ایام بیلش و تلکل ایام نو داو لها بیلتا قرآن کی بار رہی نو یذکرو با ایام اللہ ایام اللہ کی دیو علیہ السلام قوم سرے سکر دیو علیہ السلام قوم سرے سکر سارے علیہ السلام قوم سرے سکر موسیٰ علیہ السلام قوم سرے سکر دیو علیہ السلام قوم سرے سکر بدا کہ روایان کسی قوال آمیمان مصیبت رانا داسے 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 علم التذکیر بی ایام اللہ داسے گل شمر شیعہ و دمر نوز کو دیا بسکی زیادہ حساب بھی کتاب بھی قدر کی وعذاب بھی سوال و جواب بھی جہنم بھی جہنم بھی داسے علم التذکیر بی موت و ما بعد موت علم التذکیر بی موت و ما بعد موت